مدینه منوره ته د هجرت ابتدا لکه څنګه چې د نبوت شروع د رښتونو خوبونو نه شوې وه، همدغه شان د هجرت شروع هم د ښکلي خوبونو نه وشوه. په شروع کې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې د هجرت ځای لیده. ځای به ورته وښودل شو. یو ځلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته په خوب کې د کجورو والا ځای وښودل شو. د خیال شو چې شاید چې یا به یمامی او یا به هجری. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې تأمل او تردد کې و چې د وحی الهی په ذریعه د مدینه منورې تعیین وشو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله جل شانه په حکم سره حضرات او صحابه کرامو ته د مدینه منورې د هجرت کولو حکم وکړ. د ټولو نه مخکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رضاعی ورور ابو سلمہ ابن عبد الاسد المخزومی د خپلې بیبي او بچو سره د هجرت اراده وکړه، لیکن په هغه وخت کې هجرت کولم څه اسانه خبره نه وه چې چا به د هجرت اراده وکړه. قریش د هغې دپاره مانع ګرځېدل او ټول کوشش به دا و چې د هجرت په نه کولو یې مجبوره کړي. کله چې ابو سلمہ رضی الله تعالی عنہ د خپلې بیبي ام سلمې او د خپل بچی سره د هجرت کولو اراده وکړه او په اوخي کجاوه کې خودا او بیبي او بچه په دې سواره کړل. دې وخت کې خلکو ته اطلاع وشوه چې دوی خو مدینه منورې ته هجرت کوي. د ام سلمې رشتہ دارانو هغوی دا وویلې ابو سلمہ ته چې تا ته د خپل ځان اختیار شته چې په خپله په هر طرف ځې، خو زمونږه لور چې کومه ده ام سلمہ هغه ته ځان سره نشي بیولی. او ام سلمہ د لاس نه راونیوله، د ابو سلمہ نه را خلاصه کړه. د ابو سلمہ خپلوان راغلل او دا یې ورته وویلې چې بچی خو بیا د ابو سلمہ حق دی د خاون. بچی د ابو سلمہ د خپلوانو سره ام سلمہ د خپلو رشتہ دارانو سره سوه او ابو سلمہ رضی الله تعالی عنہ مدینه منورې طرف ته لاړو. ډېره سخته صحنه وه ځکه درې واړه سره جدا شول. بچی ماشومو. ابو سلمہ رضی الله تعالی عنہ تنها مدینه منورې ته لاړو. ام سلمہ رضی الله عنها فرمایي دا بیا وروسته ام المؤمنین جوړه شوه چې کله خاون وفات شو. دا وایي چې کله به سبا شو نو د ابطح مقام ته به زه تلم، کوم ځای کې چې زه او خاوند او زوی سره جدا شوي وو، او تر ماښامه پورې به هلته ناسته وم او جړل به مې. یو کال دغه شان تیر شو. زما د تره زامنو کې د یو شخص په ما رحم راغی او زما د خاندان بنو المغیره سره خبره وکړه چې په دې مسکینه رحم وکئ. نو زما خاندان بنو المغیره ما ته د مدینه منورې د تلو اجازت راک او بنو الاسد
زما ماشوم را واپس که ما ماشوم په غیږ کې راواخیسته او په اوښ سوره شوم تنها د مدینې منورې په لاره روانه شوم چې کله مقام تنعیم ته ورسېدم عثمان ابن طلحه میلاو شه راسره چې زه تنها ولیدم راته ویل چې کم طرف ته ځئ ما ورته د خپل خاوند طرف ته ځم چې مدینې منورې ته تللی راته ویل څوک در سره شته ما ورته ویلې نه لا والله الا الله وبني هذا اس څوک را سره نشته الله دې را سره دا بچی دې را سره بس عثمان ابن طلحه چې دا خبره واورېده د زړه ډېر ډک شو او د اوښ مهار یې ونیو او ما سره روان شو لاره کې به چې د دمې ځای راغی اوښ به ودراو او د به شا زما طرف ته کړه لرې به لاړ زه به د اوښ نه کوزه شوم بیا به اوښ ما ته رانږدې که بیا به زه چې په اوښ ښه برابره شم بیا به راغی او اوښ به د مهار نه ولیده ډېر په صحیح طریقې سره زه ورسولم او بیا وای په خدای مې د قسم چې د عثمان ابن طلحه په شان شریف سړی ما چرته نه دی لیدلی د دې نه وروسته بیا عامر ابن ربیعه د خپلې بیبي لیلا بنت خیثمه سره او بیا ابو احمد ابن جهش او د هغه ورور عبدالله ابن جهش د اهل و عیال سره د هجرت اراده وکړه او خپل کورونه تاله کړل عتبه او ابو جهل ولاړ دي دا منظر ګوري چې کورونه یو د بل نه وروسته خالی کېږي او تالې ورته لګېږي او دروازې بندېږي دا منظر چې دی ولید نو عتبه زړه ډېر راډک شو او ژړا ونیولو اگر چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دشمنو او دا شعر ویلی کل دار و ان طالت سلامتها یوما ستدرکها النکباء والحوب هر کور اگر که سلامتیا او عیش او عشرت ډېر اوږد شي یو ورځ به ته دا پیدا کې چې د غمونو کور به او د پریشانیو کور به دا کورونه خو موږ له د پریشانیو کورونه شو او بیا یې ویل چې دا ټول زمونږ د وراره کار دی د محمد صلی الله علیه وسلم چې زمونږ جماعت کې تفریق اچولی د هغې نه وروسته عکاشه ابن محسن عقبه ابن وهب شجاع ابن وهب اربد ابن جمیره منقذ ابن نباته سعید ابن رخیش او وغیره نور صحابه کرامو هجرتونه وکړل په بیبیانو کې زینب بنت جهش ام حبیبه بنت جهش جزامه بنت جندل ام قیس بنت محسن ام حبیب بنت سمامه آمینه بنت رخیش او ورسره نورې څه بیبیانې وې دوی م هجرت وکړو د خپلو خاوندانو د خاندانونو سره د دې نه وروسته حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د یو شلو کسانو په ملګرتیا کې د هجرت اراده وکړه دوی ښکاره لاړل چا م ورته څه نه شو ویلی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ سره چې کومه قافله وه په هغه کې د ضرور زید ابن الخطاب او نور خلق موجودو کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هجرت اراده وکړه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په مکه مکرمه کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نه بغیر هیڅ حکم پاتې نشو البته یو څو بې کسه بې پناه غریب مسلمانانو چې هغوی اسم نشو کولی هغه پاتې شو د نورو ځایونو قریشو ته پته ولګېده چې اوس به محمد صلی الله علیه وسلم هم ځي دارالندوه کې قریشو یوه اجتماع جوړه کړه
او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قتل اراده او مشوره وکړه. قریش چې کله دا وکتل چې صحابه کرام رو رو هجرت کوي او مدینه ته ځي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم نن سبا کې تلونکی دی، نو دارالندوه چې د دوی د مشورو ځای او هغې کې راجمع شو. په هغې سردارانو کې چې کوم راجمع شي، عتبه ابن ربیعه، شیبه ابن ربیعه، ابو سفیان ابن حرب، طعیمه ابن عدی، جبیر ابن مطعم، حارث ابن عامر، نظر ابن حارث، ابو البختری ابن حشام، زمعه ابن الاسود، حکیم ابن حزام، ابو جهل، نبیه او منبه د حجاج زامن، امیه ابن خلف وغیره شاملو. شیطان هم د یو نجدی سپینګری په شکل کې راغی د نجد، او په دروازه کې ودرېد. خلکو ته ویلې څه خبره ده؟ وای داسې زموږ مشوره ده، وای ما ته اجازت شته چې زم درشم شاید چې تاسې رانه فایده واخلئ. هغې ورته ویل ډېره ښه ده، موږ خو مصیبت کې کېږو، راشه شاید چې ستا رایه موږ ته ښه شي. خبرې مشوره شروع شوه چې د محمد صلی الله علیه وسلم سره څه وکړو. یو سړي رایه دا پیش کړه چې قتل به یې کړو. یو سړي دا رایه پیش کړه چې نه قید به یې کړو. د نجدي شیخ ویلې چې کم شیطانو چې نه که قید یې کوي ملګري داسې جان نثار دي، قسم دی چې را به شي او په زور به یې درنه خلاص. یو بل پکې مشوره ورکړه یاره داسې چل به وکړو جلا وطن به یې کړو. د نجدي شیخ ته وایي ستا څه رایه دی؟ ورته دا ټیک رایه نه ده. وایي ولې؟ ځکه داسې خوږه ژبه خدای ورکړې ده چې قسم دی که بل ځای ته لاړه نو نور خلک به په ځان راغونډ کړي او بیا به راځي او تاسو نه به دا وطن نیسي. ابو جهل رایه پیش کړه چې د هر خاندان نه به یو یو سړی راشي او منتخب به یې کړو، شپې به ورشو، قتل به یې کړو، او بنو عبد مناف او بنو المطلب د ټولو سره دشمني نشي کولی او دیت به بیا ورکړو. او همدا نن شپه دا کار وکړو. د نجدي شیخ ورته ویل چې بس دا رایه ستا خو رایه د ډېر هوښیار سړی ډېره ښایسته خبره دې وکړه. په دې نه و خبر چې خدای پاک دا رڼا مشرق او مغرب ته رسوي. الله تعالی دا غواړي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعوت تر قیامته پورې جاری وساتي. دا خدای بله ډیوه دوی مړه کوله. الله تعالی دا منظر قرآن کریم کې بیان کړی دی. الله وایي وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. او یاد که هغه وخت چې کافرانو تدبیرونه جوړول چې تا بندي کی، یا د قتل کی، یا د وباسي، او قسمه قسم فریبونه او تدبیرونه جوړول، او الله بهتر تدبیر کوونکی دی او دوی ته بدله ورکوونکی دی. جبریل علیه السلام راغی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې ټول منظر نه خبر کو او ورته ویې فرمایل چې تا ته د مدینې منورې د هجرت اجازت پیغام دی، او دا دعا وایه چې قل ربي ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. تا ته اجازت دی. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته اجازت میلاو شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم څنګه روان شو؟ څوک یې په ځای پرېښودو، څوک ورسره ملګری و، څنګه مدینې منورې ته ورسېدل.